د خزی او خاون د یو ځایوالي لپاره غوره وختونه کوم دي. سلام ستړي مشي، زموږ شبنم ګل چینل ته بخیر راغلی. د خزی او خاون د یو ځایوالي لپاره غوره وختونه کوم دي؟ د وروستیو څیړنو د نتیجې په اساس ځینې وختونه د خزی او خاون یو ځایوالي لپاره ډیر مناسب ګڼل شوي دي. په لاندې ډول دا وختونه ذکر شوي دي: د سهار مهال له مخې کوروالی یا نږدېوالی یو له مهمو او غوره وختونو څخه ګڼل شوی دی، دا ځکه چې سهار مهال انسان د ښې انرژي لرلو تر څنګ د نږدې کېدو هورمونونه ښه ترشي صورت نیسي. څېړنه وایي له همدې امله سهار مهال کې نږدېوالی د ښې ورځې پیل کولو لپاره مهم او غوره دی. ستړیا او ناروغي حالت: په سړه هوا کې د یو ځایوالي اړیکې له نیولو ډډه وکړئ. همدا ډول د ناروغۍ یا ستړیا حالت کې د یو ځایوالي اړیکې ساتلو ډډه وکړئ. دا کار تاسو ته زیان رسوي. څو چې سالمه روغتیا پیدا کړئ بیا یې سرته ورسوئ. له تمرین وروسته د یو ځایوالي اړیکه: د یو ځایوالي اړیکه لپاره یو له غوره وختونو څخه د تمرین کولو وروسته دی. د تمرین په جریان کې د کوروالي لپاره د هورمون تیسټروسترون لوړ رتبو ته تشریح کوي. د ټیکساس پوهنتون کې د ښځینه او بایسکل چلوونکو تجربه موندلې چې د 20 دقیقو د بایسکل چلولو د دوی مردانه قوت ته د وینې جریان 169% وده ورکوي.